Bismillahir Rahman Nahim. The Dr Amir Mohammad, Assistant Professor, Pediatric Unit, Habarikum, Ilarishna. The Nanchikama, the Vixino Sara Taleleshivikama, Wakioshwa. The Pakpala Pakijol Taki Mojuduma. Dear Zat Mashumani Rodidi. Or the Mohtalibu Zen Rodidi. Who the Lapak, the dear Vishukordeche Zatar Mashuman Chikumu, Araki das is a has symptoms noon. منګو قتل بعد ودری سلور ماشومان پکې ماو قتل او تقریبا په 60 70 ماشومانو کې یو لپاره کې ولټې وی هغه بل ماشوم چې دغه پکې وی چې زما په میده درد دی خلکه د تروټ موږ دا ډیسکشن کولو چې په پولیو ویکسین کې هو لکه 10 یا 17 نوی نه آی کې داسې ساجاشتا چې ماشوم ته دا دغه کی اوس هغه نه پس هغه چې کوم ماشومانو تل ډریپونه یا انجکشن ولګې هغه سټیبل شول کوټه لړل خو دا سې سیریس ماشوم یا دا سې ایکسپایریم سره نشوي یا سې سپیسیفیک ریاکشن نه نشوي چې سړی وایي چې یاره دې ماشوم باندې درپړې راوخته سه خراب شو سینې اون خطا ری به واره شو نو دغه شان ریاکشن په لکه مونږ چا باندې نه نوٹ کړی دوم نمبر اوس چې دا کوم ماشومان روان دي سوزکی ډاکټرنې او بسونه ډک ډک راولي هغه ټول ماشومان او دغه مور پلار یې ریدلې دي دا نه لري چې ټول ماشومان ته دا مسله وشو هغه یې ریدلې دي زه په خپل تقریبا یو د سکول استاد کې د مولانا د جمعات هغه یو کس کې د 15 20 ماشومان ماته وخول ټول سټیبل وو چاته پکې ولټه نه وي چاته مسله نه و زیات تر دا دغه و چې ما به ته تاسو کولې وي چې یاره اعلان شوی دی نو مونږ یې ریدلې یو چې یاره دې ماشوم ته مسله ونشي نو مونږ خو خپل دا دغه کو چې لکه مونږ را دینه د وینې سیمپلې مو واغستې د میتیازو سیمپلې مو فارنزیک لیبراتری د پاره جمع کې لیبو چې آیا وجه صدا ځکه چې ویکسین سره تړلې داسې خبرې خو نو مخکې نوٹ شوې دي او نو مونږ اوس کتلې دي نو په کتاب کې ویلې دي چې وجه سو شو چې دومره ماس مقدار کې ماشومان چې دي هغه په یو ځای رالل او ټول یو شیز کمپلین کوي چې ویکسین اس کړی دی ویکسین اس کړی دی او زیاتره موږ سره سیریس ماشوم دلته کې الارش ته چې ما کم ځای کې ډیوټي وکا په ټراما روم کې هلته کې سیریس ماشومان لري ټول په خپل خو راځي لاسونه نه نیسلی وي کم کوس پکې داسې وي چې ګرمیم ده کولټې کړی وي نو هغه سره زیاتره هغه ته ډیهایډریشن شوی لږ ډیر شوی ورته هغه لمونږ ډریپونه لګول خو لکه دې وخت سره ښکاره خبره کول چې یاره دا ټول سیمټمس چې دا ویکسین وکړ نو دا ویل چې دین دا په خلکو کې نورم زیات غبرات پیدا کړي او ټول خلک نو خلکو خپل کار په خوده الارچ ایمرجنسی گیټ ته چیلر شي ډاکټرنی او سوزکی ډک راځي ماشومان پکې ناس تي خان دي خوشحالي کی سوق جوسونس کی او مو پسې راغلې چې تاسو چیک اپ وکړي نو دا سي زما خپل خیال چې کوم ماشومان سټیبل دي سم مسله ورته نشته نو هغه لکه دوره د ایمرجنسی او د غبرات څخه ضرورت نشته ان شاء الله دلته کې مله په خیر کو مخې وو خیر خو لکه ډایرکټ ویکسین سره دا خبره تړل دی وخت سره زوام چې دا به قبل از وخت وي چې مونږ ټیسټونه لګلې دي د میتیازو د ویني فارنج لیبراتری نه نه براشي چا یا داسه پویزنو فوډ پویزنګ وو سم مسله وو بو کې مسله وو ویکسین کې مسله وو ورکولو کې مسله وو هغه دا ټیسټ نه ثابت شي نو تاسو ډیر زیات غبراوت پسان مره ولي چې کوم ماشومان سټیبل دي هغه کور کې وساتي او انده کې ورته اوبه یا سجوسونه مو شنو ورکي ان شاء الله سم مسله بنکېږي.